बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट नन बमगा को चैप्टर नंबर 2 की एक्सरसाइज 2.3 एक्सरसाइज 2.3 न मख की मुंगा सको मुंगा दे थ्योरी के बमगा दा पेज नो ची स्क्वायर रूट सतावई और स्क्वायर रूट पमगा पॉइंट खाओ संगा सही दा नुवस सदी दम सरा स्क्वायर रूट दम सर सशी दे स्क्वायर रूट ऑफ अ नंबर is a number which if multiplied by itself give the original number. Square root the number square root zamsara haga number chi kalamga haga number the itself multiply ko agam lasu ki वापस original number राके original मतलब सदी zamsara for example दलता zamsar 9 दे the 9 चिमगा square root वाखनु दा zamsar सराजी 3 چې بیا دغه 3 موږ څه وکړو اټ سیلف ملټیپلای کړو نو دا به موږ سره راکړي د اوریجنل نمبر راکړي نو دې ته موږ څه وایو سکویر روټ وایو یا سکویر روټ موږ داسې ویلی شو چې د انورس آف سکویرز از کالډ سکویر روټ د سکویر الټ ته موږ څه وایو سکویر روټ ویلی شو یعنی دلته زم سر سره فار ایگزامپل 3 دی 3 چې موږ کله سکویر واخلو ډېره پاسه سکویر واخلو 3 موږ څه وکړو د دې سکویر واخلو او دا اټ سیلف موږ ملټیپلای کړو نو دا به څه راشي زم سره 9 به راشي څه به راشي 9 به راشي د 3 سکویر واخلو دا زم سره راغی 9 بل بیا موږ څه وکړو چې د 9 کله موږ سکویر روټ واخلو دې نه به واپس زم سره راشي 3 راشي نو دې ډیفینیشن موږ داسې هم کولی شو چې د انورس آف سکویر از کالډ سکویر روټ د سکویر الټ ته موږ څه وایو سکویر روټ وایو د سکویر روټ لپاره زم سره دا سمبل استعمالیږي دې سمبل ته موږ څه وایو ریډیکل ساین ورته وایو ریډیکل ساین او په دې سمبل دننه چې کم نمبر استعمال شي فرض کم دلته 9 ولیکو نو دې نمبر ته موږ څه وایو ریډیکینټ ورته وایو ریډیکینټ صحیح ده اوس زم سره څه میتھډ to find square root میتھډ زم سره طریقه ده د سکویر روټ فایند کول لپاره دا مونږه په 7 کې کړو په 7 کې خپه ډیټیل معنی شو په 8 کې مونږه کو ان شاء الله امید تاسو بسانی په میتھډ زم سره چې پرایم فیکټرایزیشن میتھډ ته ولني او دویم زم سره ډیویژن میتھډ ته وس پمږه سکو په دې دوه معنی کوېسچن سال کو چې آیا پرایم فیکټرایزیشن باندې مونږه څنګه یو نمبر سکویر روټ معلومو او په ډیویژن میتھډ باندې بمږه څنګه سکویر روټ معلومو صحیح ده نو دلته زم سره هاو ټو فایند سکویر روټ اف ا نیچرل نمبر یو نیچرل نمبر زم سره و دا غي سکویر روټ موږ به څنګه معلومو صحیح ده نو وس ما وی چې زم سره د سکویر روټ معلومول لپاره دوه طریقې دي یو زم سره پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی بل زم سره پای ډیویژن میتھډ دی نو موږ اول څه کوو دا نیچرل نمبر فار ایگزامپل راکړی 784 دا زم سره نیچرل نمبر دی دا بمږه په دوانو میتھډ باندې فایند کوو چې دا بمږه څه کوو په پرایم فیکټرایزیشن باندې هم او په ډیویژن باندې هم څه کوو فایند کوو و زم سره 784 د دې موږ څه معلومو سکویر روټ معلومو د دې سکویر روټ معلومو پرایم فیکټرایزیشن کوو چې فیکټرایزیشن کوو موږ به څه وکړو موږ دلته 784 ولګو 784 دلته موږ لاست نمبر ته ګورو چې لاست نمبر دلته زم سره ایون نو موږ به د ټول نه ورکوټ نمبر ایون را واخلو د ایون نه به سٹارټ واخلو دا به موږ سال کوو پرس که زم سره ورکوټ نمبر سره 2 دی زم سره په ایون کې موږ به څه وکړو پس سٹارټ ته دی ته 2 نه اخلو پرس که په 2 نه کېدو بیا به تاسو بل ایون نمبر ګورئ 4 نه کېدو 6 نه کېدو 8 په دې طریقه باندې به تاسو څه کوئ اخوازئ صحیح ده اوس دلته موږ څه کوو 784 سکویر روټ معلومو او دا په پرایم فیکټرایزیشن معلومو نو ورکوټ ایون نمبر موږ اخلو نو ورکوټ ایون نمبر زم سره دی 2 نو 2 3 زار سره زم سره 6 راځي دلته زم سره 1 پاتې شو نو 1 دلته راغی دا زم سره راغی 18 شو 2 9 زار 18 او 2 2 زار 4 بیا دغه شان 2 1 زار 2 بیا 1 دلته پاتې شو 1 دلته زم سره راغی زم سره 19 شو 2 9 زار 18 2 6 زار 12 بیا دغه شان 2 9 زار 18 2 8 زار 16 بیا دلته زم سره 2 4 زار 8 1 دے خور آ گئے 2 9 زار
18 وس دلته زم سر راغی 49 راغی 49 چونکې نه زم سر په 2 کېږي نه په 4 کېږي نه په دغه کېږي ځکه چې دلته لاس کې زم سر وس راغی 8 نمبر راغی نو موږ به 8 نمبر ته ګورو نو 8 نمبر دلته زم سر 3 دی ورکوټی 3 موږ واخلو نو 3 نه کېږي دا په 5 نه کېږي دا به بیا څه کوو په 7 باندې کوو چې په 7 کوو نو 7 زار 49 7 1 زار 7 صحیح ده وس د دې زم سر سره موږ د پرایم فیکټرایزیشن وکړو او د دې سکویر روټ پاینټ کوو نو موږ به څه وکړو د دې په ځای به ولیکو چې د فیئرس 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 7 او multiplied by 7 دا ټول موږ څه وکړه فیئرس که دا هم پیر واخله دا هم پیر دی او دا زم سر څه دي فیر دی ټول جوړه دي زم سره نو دا زم سر سره راغی 2 سکویر multiplied by 2 سکویر multiplied by 7 سکویر شو زم سره صحیح ده اوس موږ څه کوو موږ سکویر روټ معلوموو نو څه به کوو موږ ویلي چې سکویر روټ چې دی دا انورس دی الټ دی د سکویر دی زم سره نو اوس دا به موږ څه وکړو دا به موږ په دې طریقه وکړو چې دا سکویر روټ په د هر نمبر ته جدا جدا اپلای کړو نو دلته به زم سره څه شي 2 سکویر multiplied by 2 سکویر multiplied by 7 سکویر وس زم سره سکویر او سکویر روټ ته یو بل الټ دی نو دې وجې نه به څه وشي دا دواړه به یو بل سره څه شي ختم شي دا به هم ختم شي او دا به هم ختم شي زم سره څه پاتې شو 2 multiplied by 2 multiplied by 7 صحیح ده وس دا موږ ملټیپلای کوو 2 2 زار 4 او 7 4 زار 28 نو د دې زم سره سکویر روټ سره راغی 28 اوس موږ څه وکړو دا 28 اټسلف موږ ملټیپلای کړو نو دې نه به واپس زم سره څه راځي 784 راځي دغه کوېسچن دی زم سره دا اوس موږ څه کوو په ډیویژن میتھډ باندې سال کوو دا زم سره پرایم فیکټرایزیشن اوس زم سره څه دی ډیویژن میتھډ دی ډیویژن میتھډ زم سره څه دی ډیویژن میتھډ کې موږ د دې نیچرل نمبر به ډیویژن کوو سبا کوو ډیویژن کوو د دې لپاره موږ څه وکړو 784 فسٹ آف آل به څه کوئ تاسو فسٹ سټیپ کې به تاسو د دې نمبر پیر اخلئ د رایټ نه لیفت طرف ته یعنی دا فیئرس اخلئ به تاسو د رایټ طرف نه به فیئر شروع کوئ لیفت طرف ته به ځئ دلته زم سره څه شو دا فیئر شو دلته 7 زم سره څه پاتې شو یوازې پاتې شو بل موږ اوس څه کوو موږ دې ډیویژن کوو د عام ډیویژن په شان ډیویژن نه چې ډایرکټ 7 1 زار 7 او اخوا پسې ځو دلته به موږ اوس څه کوو دلته به اوس موږ چې د دې 7 ډیوایډ کوو نو د 7 لپاره موږ داسې نمبر ګورو چې هغه موږ اټسلف ملټیپلای کولی شو یعنی زم سره پرفیکټ سکویر نمبر به ګورو صحیح ده نو اوس دلته زم سره څه دی دې لپاره به موږ څه وکړو 2 multiplied by 2 2 2 زر زم سره څه راغی 4 راغی صحیح ده نو 4 7 ډیوایډ ماینس 4 دا به څه وکړو ماینس 2 نه 7 نه 4 ماینس که زم سره څه راغی 384 پاتې شو صحیح ده اوس به څه وکړو دا دواړه به 8 کړو د دې نه چې څه راشي دا زم سره څه شي 2 + 2 زم سره څه راغی 4 راغی اوس به موږ څه وکړو دې نه پس به موږ 48 له په 8 کې ضرب ورکړو 48 له به څه وکړو په 8 کې ضرب ورکړو نو دې نه به زم سره څه راشي 384 به راشي نو په کوشن کې چې کم نمبر زم سره راغی نیچرل نمبر دا به د دې څه زم سره دا به د دې سکویر روټ زم سره صحیح ده اوس زم سره دلته څه راغی 28 نو د 784 سکویر روټ زم سره څه راغی 28 په دې ډیویژن میتھډ باندې هم راغی او په پرایم فیکټرایزیشن باندې هم راغی اوس زم سره د سکویر روټ اف کامن فریکشن یو کامن فریکشن زم سره کله یو نمبر زم سره په ډیویژن کې راشي هغه نمبر ته موږ څه وایو فریکشن ورته وایو صحیح ده اوس دلته زم سره فار ایگزامپل زم سره 100 ډیوایډ بای 144 صحیح ده دا زم سره راغلی دا زم سره راغلی دی په فریکشن کې نو اوس د دې موږ څه کوو ډیویژن د دې موږ فیکټرایزیشن پاینټ کوو د دې موږ سکویر روټ پاینټ کوو نه لپاره موږ دواړه طریقې استعمالولی شو هم پرایم فیکټرایزیشن هم بای ډیویژن میتھډ استعمالولی شو دلته موږ اوس څه کوو پرایم فیکټرایزیشن میتھډ استعمالوو د دې لپاره موږ څه وکړو د 100 لپاره به بیل فیکټرایزیشن واخلو د 144 لپاره به بیل واخلو زم سره به څه راشي 100
فیکٹرائزیشن اخلو نو ورکوټي ایون نمبر نه موږ سٹارټ اخلو ورکوټي نمبر زم سره سره 2 دی زم سره نو 50s are 100 225s are 50 5 5s are 25 5 1s are 5 हो بل بمګو سکو د 144 لپاره فیکٹرائزیشن کو نو 144 2 نه سٹارټ واخلو 2 7s are 14 2 2s are 4 2 3s are 6 1 day فراغ 12 شو زم سره 2 6s are 12 2 1s are 2 2 8s are 16 صحیح ده بیا 2 9s are 18 دلته زم سره وسک دی په 3 کېږي نو 3 3s are 9 3 1s are 3 شو زم سره اوس دلته به موږ څه وکړو دلته به موږ دا ویلیوز د دې کم فیکټرایزیشن واخلو کستو دا به موږ څه وکړو دلته فوټ کو زم سره څه شو 100 دی نو 100 په دې به موږ څه پټ کو دا ویلیو پټ کو 2 ملټیپلائډ بای 2 ملټیپلائډ بای 5 ملټیپلائډ بای 5 ډیوائډ بای 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 3 or multiplied by 3 دا 2 دې 2 سره کټ شو دا دې سره ختم شو زم سره دلته زم سره شو 5 سکوير شو زم سره دې معنی مونږ سو کو بیل سکوير روټ واخلو ډیوائډ بای دلته زم سره 2 سکوير په دې بم بیل سکوير روټ واخلو ملټیپلائډ بای 3 سکوير په دې بم بیل سو کو سکوير روټ واخلو دا سکوير د سکوير روټ سره ختم شو دام د سکوير روټ سره ختم شو دام د سکوير روټ سره ختم شو نن سره څه پاتې شو 5 ډیوائډ بای 2 3s are 6 نو دا زم سره راغی د کامن فریکشن فیکټرایزیشن راغی کامن فریکشن زم سره راغی سکوير روټ راغی نو اوس دې نه پس زم سره سکوير روټ اف decimal fraction ډیسیمل زم سره هغه نمبرې چې پاغي په منځ کې زم سره شي پوینټ راشي هر نمبر چې راواخلو چې پای کې زم سره پوینټ نو دغه ته پوینټ وال نمبر ته مونږ سوایو ډیسیمل نمبر وایو صحیح ده ول دلته زم سره دی فار ایگزامپل زم سره 1.21 دی زم سره فرسٹ آف آل د دې سکوير روټ کې موږ پاینټ کو نو دا به موږ څه وکړو دا به موږ فریکشن ته واړو څه ته به یې واړو فریکشن ته د پوینټ په ځای به 1 ولګو دلته به 0 شي زم سره نو 121 ډیوائډ بای 100 د دې به موږ څه وکړو سکوير روټ د 121 دپاره به بیل فیکټرایزیشن وکړو او د 100 دپاره به بیل فیکټرایزیشن واخلو نو زم سره به څه شي 121 دا زم سره لاست کې 8 نمبر دی 8 نمبر دا وګورو دلته موږ ټرای وکړو په 3 ماندا نه کېږي 5 نه کېږي 7 نه کېږي دا شان په 9 نه کېږي په 11 زم سره دا څه کېږي نو 11s are 21 11 1s are 11 دلته زم سره راغی دا د 121 فیکټرایزیشن شو بیا دې نه پس زم سره 100 دی نو 100 فیکټرایزیشن موږ اخلو 250s are 100 225s are 50 5 5s are 25 او 5 1s are 5 شو زم سره اوس په دا موږ څه وکړو د دې په ځای به موږ دا ولګو ویلیوز ولګو نو زم سره به څه شي 121 په ځای به موږ ولګو 11 ملټیپلائډ بای 11 divide by the 100 per day bungalow lagao 2 multiplied by 2 multiplied by 5 multiplied by 5 shows them sara was data basoku data ba bell square root fly ko data ba bell square root fly ko har ya to bungalow bell square root fly ko nam sara bada 11 square shi them sara data ba square root bell fly ko da shanda bazam sara 2 square shi data mum square root fly ko bya multiplied by 5 square no data mum square root by the square root sara khatam shi da yo bal sara khatam sho zam sara no zam sara gai 11 divide by 2 5s are 10 show zam sara da chi wasum ga so ko da pa 10 divide ko da zam sara shi 1.1 वापस mga di sa tawaro decimal tawaro da da di zam sara gai the 1.21 square root zam sara gai सही दा was पे इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के बमगा एक्सरसाइज शुरू करो 2.3 अल्लाह हाफिज़।